کتون کو پتاتارا سپورٹس گراؤنڈ کے دل تک موجود یو 38واں ٹی 20 کرکٹ ٹورنامنٹ دل تک شروع شو ہے دے خیبر دے تاتاری پ گراؤنڈ باندې دے دغ ٹورنامنٹ جکم ارگنائزنگ کمیٹی دو دے اگے صدر ایران افریدی سره خبرې کو ایران افریدی تلک کتون کو دا خبره وضاحت وکا چې دا ټورنمنټ څومره وخت نه تاسو دلته کې منعقد کوو نن یې چونکې اولې ورځ وه دلته کې تاسو ډېر وخت نه دا ټورنمنټونه منعقد کوو دا ګراوند اوس هم خړ پر دی تاسو ته کوم مشکلات دي کوم تکالیف دي یا د حکومت نه یا د سپورټس ډیپارټمنټ نه ته کومې غوښتنې کوې بسم الله الرحمن الرحیم اول خو زه سدیر بای د تا شکریا ادا کوم چې تا موږ له قیمتي ټیم راکړو راغلو دیلی او تکلیف خدای ښه چته چې یې چې خړ پر غوای دا وجه هم دا چې دلته موږ ته را سټیډیوم نه جوړ شوی اول د سټیډیوم خبره او سټیډیوم چې جوړ شي په دغه کې اکیډمي جوړ شي او هر شی کې جوړ شي او سټیډیوم لپاره دا غزوی تاسو ته مخامخ کوي بساسې حکومت کله یو بانه جوړه کړي کله بله بانه جوړه کړي او دلته مخامخ دا چې کوم دی موږ نوب کړی دی 150 ګز یو سیټ پله دی 150 ګز بل پله دی په دغه کې غټ ګورونه درومي خو چې حکومت پکې دلچسپي واخلي او دا 38واں ټورنامنټ دی دا 1984-85 نه دا ټورنامنټ شروع شوی دی او اوسه پیرې دا مطلب کېږي په هر کال باندې کېږي او د دغه ګورونه چې کوم دی دا به تاسو ته پته وي چې انټرنیشنل پلیران ډېر زیات ووتل ریاض افریدي عثمان شین وارای شاهین شاه افریدی چې اوس په اول کپ کې کوم جنګیږي عامر حسن شو ریحان افریدی شو عبید شین وارای شو داسې ډېر نور کسان دي ریحان افریدی شو حکومت دا څه وخت نه کوي تاسو ته په کوم دغه ګراوند کې کوم سیزونو کمای دی کوم مشکلات څه وخت نه کوي بزت صرف او صرف دا هغه چې مهرباني وکړي چې موږ لپاره دا ګراوند جوړ کړي چې ګراوند جوړ شي د ګراوند سره هر قسم شایم را درومي رولر هم را درومي اکیډمي هم را درومي موږ هر یو خواهش بیا پوره کړي او چې کومه پرګرون نه یو شوی نو په دا باندې بیا موږ ته ډېر زیات تکلیف وي ځکه چې هغه کومه مخامخ خاوره چې کومه دا موږ د باړې نه راوړې ده نو خاورې پسې بل ځای نه شو هر ځای شاید موږ د بهر نه راوړو نو ګراوند چې جوړ شي موږ ته به ټول سهولات او هر څه هغه شي میلاو شي دا ټورنمنټ دلته چې کوم اخراجات کیږي دا تاسو له ضیاء الحق افریدی سپانسر کړی دی بالکل موږ د دغه شکریا ادا کوو دا پیرا دا موږ لپاره دا هغه وکړو چې فرسټ ټیم لپاره چې کوم دی 1,00,000 روپۍ دی ورنه لپاره 50,000 روپۍ دي او دغه سې د کمیټې لپاره او دغه لپاره یې اعلان وکړو موږ د دغه ډېره شکریا ادا کوو نو داسې کسان ډېر کسان دي چې موږ ته هغه کی کنه ځکه چې هغه ته پته وو چې دا ټورنمنټ چې کوم دی په اپنی باندې افغاني کیږي نو هغه چې وکتل بل بس موږ دغه بیا هم شکریا ادا کوو تیری پښتنه دا چې دا ټورنمنټ په څومره ورځې جاری دا تقریبا 40 ورځې پورې وي ځکه چې 42 ټیمونه دي او په 14 ګروپو کې موږ دا شامل کړي دي او هر ګروپ نه به دوه ټیمونه نه کاور سیستم نه وځي یغه نه پاسو بیا 14 ټیمونه وځي 14 نه بیا 7 وځي په 7 کې به کوم یو ټیم وي چې کوم ځای چې خو او 7 یا بس وی فینل ته وځي او بقایا چې کوم یا بس سوپر 6 کې سوپر 6 نه پاسو بیا سیمی فینل کې سره لوبي یغه نه پاسو بیا فینل کې او کوم یو لکو ټیمونه دي پکې پدا کې کورما ایجنسی او څه کوم یی نه ملګری مخامخ دغه میچوري دی کورما ایجنسی بارا جامروت سلمان لانډی کوتل افغانستان پلیران دا سی په آر ټیم لمګ دای اجازه ته مر کړی چې درې درې کسان چې آر کې ځای نه انټرنیشنل پلیران یې کاغه یا قسمی هغه درومي او ټول کې لویان چې راځي ډیر زیات خوشحالي او ډیر زیات خوان ته خلی کتونکو د تاتاری دا ټی 20 کرکټ ټورنمنټ ارګنایزینګ کمیټه صدر ایران افریدی خبرې تاسو واورئ